عدل تباز علماء د رق النساء علاج ذکر کړي دا د خپکی او رق ده نو کلک اتباء در تغیب الیقین وی چې رق النساء ده نیو حدیث صحیح کې راغلی او انس رضی الله عنه ما با یو سلو کسانو تدا علاج خولی الله خکړي د ارق النساء د بیمار د پارسی د ګډ لوم براړي ادا به ویلی کی او درې ورځې پنار به اوس کی د ګډ لوم چې ویلی کی نو هغه نه تیل غونته روزي نا بدرې زایا کی او درې ورځې ساری پنار به اوس کی مخبل ډیرو ته ویلي دا الله د رسول او دا الله د خبرې د پاره تجربه ضرورت دي دا د الله د حبيب علاج دي دلته موږ رشتہ دار زمیدار دي غریب بالکل د کټه پاسې دونه نو ما ورته هغه دا ګټ لومان دی با ژوندو کې پراتی وي ناغت یو پاو نیم ځان لراړ بچ ویس کو نو ساری سړی را پاسې دوسم کارونه کوي خپل